کوي چې د الله او د رسول ته غلامي ګران آشنا ژوندون بدی روخانوي بیا د اخروي ګران آشنا دا پاک لبندا تا بندگی دا بلچا مکڑا مشرک چی چرت نشی غلمی دا بلچا مکڑا دا پاک لبندا تا بندگی دا بلچا مکڑا مشرک چی چرت نشی غلمی د بلچا مکڑا دنیا سمین مکڑا تیرا واخ زندگی گران آشنا ژوندون بدی روخانوی بیا د اخروی گران آشنا کوي چې د الله او د رسول ته غلامي گران آشنا ژوندون بدی روخانوی بیا د اخروی گران آشنا پیسا لف قرآن کلا د کتاب د فیصلے دے عقید برابر کلا د کتاب د عقید دے پیسا لف قرآن کلا د کتاب د فیصلے دے عقید برابر کلا د کتاب د عقید دے حالات د زندگی برابر یقینی گران آشنا ژوندون بدی روخانوی بیا د اخروی گران آشنا کوي چې د الله او د رسول ته غلامي گران آشنا ژوندون بدی روخانوی بیا د اخروی گران آشنا کستا سر مالو ناوی هر سمر وسائل پکر دن رازی الٹ بوی بیا مسائل کستا سر مالو ناوی هر سمر وسائل پکر دن رازی الٹا بوی بیا مسائل قریش در توایم تاک وڈر عجزی گران آشنا ژوندون بدی روخانوی بیا د اخروی گران آشنا کوي چې د الله او د رسول ته غلامي گران آشنا ژوندون بدی روخانوی بیا د اخروی گران آشنا